شوي ها وا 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 دا څنګه ولې بیا څه خبره ده نه د بل د خولې سړی یې خو چې کله ګورې څوک د سو وایو ما خبره منی ولې ما د چا منلی ته راته ووایه که نه ګناه قصور خو مې څه دی وا دا هغه بل ورته مې ته وګوره هغه یوې زنانه په لار کښې خندل را خندل ما چې دې ته پوسه کړو نو راته وي زه ولې خپله خور ورکوم نو ته به اوس بل واده کېږو چې واده ونه کړم څه خو لاړې زړه شوې ها لږ اوسې زړه شوم ها خبر نہ